قدرمن او تک بکو ضلع ملاکن طرف ته په ضلع ملاکن کې هم د مختلف سیاسي جماعتونو لخوا چې دی د امیدوارانو نمونه انکړل شوی دي. دغه شان ټکټونه چې دی خپل امیدوارانو ته د قومي اسمبلی او صوبایي اسمبلی جاري کړل شوی دي. زموږ سره د ملاکن نه ظریف خان دا وخت ټلیفون لارې موجود دی، دا غنه تفصیل اخلو چې په ضلع ملاکن کې څه صورت حال دی او کوم امیدواران د کوم جماعت دی هغه راوړاندې کړی دي. جی ظریف خان، تاسو په پروګرام کې هرکلی وایو. جی ظریف خان، ملاکن په حوالہ باندې تفصیلات راکړئ. ضلع ملاکن کې کومې پارټۍ کوم امیدواران چې دي هغه دغه عام انتخاباتو کې میدان ته راوتلي؟ اول خو جی تاسو ته ووایم چې ضلع ملاکن چې دی دا یو قومي سیټ لري او دوه سیټونه دې سره ضلعي دي، لکه پی کې 23 او پی کې 24. نهم چې ورته ویلی کېږي د هغې دپاره پاکستان پیپل پارټۍ د سید احمد علی شاه نوم اناؤنس کړی دی. دغه شان د پی ټی آئی د طرفه سابقه مینې چې کمو جنید اکبر خان دی، عوامی نیشنل پارٹی چې کوم دی اجاز خان دی، جمعیت علماء اسلام چې دی مفتی کفایت الله، او جماعت اسلامی چې دی مولانا جمال الدین چې کوم دی قومی سیټونو دپاره اناؤنس کړي دي. او د دې سره چې کوم لاندې ضلعي بیا سیټونه دي دوه، نو هغې دپاره پی کې 23 چې کوم دی هغې ته انجینیر همایون د پیپل پارټۍ طرفه دی کوم چې صوبایي صدر هم زوړ پاتې شوی دی او ورسره صوبایي وزیر هم پاتې شوی. دغه شان د عوامي نیشنل پارټۍ طرف نه اظهار خان په امیدوار دی، د پی ټی آئی د طرف نه شکیل خان اډوکیټ کوم چې سابقه وزیر هم پاتې شوی هغه امیدوار دی، او جماعت اسلامي طرف نه چې کوم دی نو هغه شهاب خان امیدوار دی، او د پی کې 24 ملاکن دیم نه چې کوم دی سید محمد علی شاه څوک چې اوس صوبایي صدر هم دی پیپل پارټۍ، او درې ځله د مسلسل الیکشن هم ګټلی نو دی امیدوار دی. د پی ټی آئی د طرف نه سابقه ایم پی پیر مصور خان غازی امیدوار دی، د عوامي نیشنل پارټۍ طرف نه ارشاد خان مومن امیدوار دی، او جمعیت علماء اسلام د حق نواز خان اعلان کړی دی، او دغه شان جماعت اسلامي رضوان الله مومن او کیو ډبلیو پی پکې امیدوار راغلی شاه نواز خان. د دې کسانو ترمنځ مقابلې کمیټې غټې د معمول پارټۍ نه دي او په ملاکن کې هلې ځلې سیاسي کړي دي. جی ظریف خان، د پاکستان مسلم لیگ نون کوم امیدواران چې دي هغه مخې ته راغلي دي؟ پاکستان مسلم لیگ نون چې کوم دی د ایصال خان د پی کې 24 لپاره امیدوار نامزد شوی دی، او دغه شان د سجاد خان د ان ان هم نجی، او د پی کې درویشتم نه ندیم لال نومې تن چې دی هغه پاکستان مسلم لیگ لون نه خو نامزد کړی شوی دی. ندیم لال، نعیم لال. جی ظریف خان، دا راته وایي تحصیل درګه کې سیاسي حلې ځلې اوس څنګه روانې ځکه چې انتخاباتو کې خو دغه د میاشت نه هم کم وخت چې دی هغه پاتې شو، تاسو د دې نه وړاندې هم الیکشن انتخابات چې دي هغه تاسو کور کړی دي، سیاسي حلې ځلې چې دي ستاسو په تحصیل کې څنګه دي نن سبا د سیاسي جماعتونو لخوا؟ ادنان خان، کم چې مخکې الیکشن شوی دي او یا کومه ګهما ګهمي وه، کومې دلچسپي وه د خلکو، نو هغه دا په الیکشن کې دا د نش برابر ده. هېڅ قسمه سیاسي سرګرمیانې په نش باندې شمار دي. ډېر کم چېرته کارنر میټینګونه کېږي، هغه هم خصوصا د پاکستان پیپل پارټۍ او د عوامي نیشنل پارټۍ د طرفه. پی ټی آئی چونکې په خپل قانوني پیچیدګو کې هم لږ دغه ټکټونه دا مسلم وه، نو په دې وجه باندې میټینګونه لا نه دي کړي، خو اعلان نن کړی وو چې لکه موږ سبا نه مهم باقاعده شروع کوو. نو که سبا نه سرګرمیانې شروع شي او ګهماګهمي شروع شي، بګین تر اوسه پورې موسم مکمل سوړ دی. جی جی ظریف خان، دا راته ووایه مخکې د نه وړاندې چې کله انتخاباتو د سیاسي جماعتونو چې کوم مشران دي هغوی به هم دغه راځي له ملاکڼ کې چې جلسې کولې، دا هغه ځایونو دورې به کولې. اوس چې روان کال دغه کوم انتخابات دي، کوم داسې سیاسي پارټو مشران دي چې هغوی د ضلع ملاکڼ دوره کړې ده؟ کوم دورې چې شوي دي نو هغه خو ټیم وشو چې دا خو درې څلور میاشتې مخکې پورې دورې شوي دي، لکه جماعت اسلامي صوبایي امیر راغلی دی، پکې داسې پکې د پیپل پارټۍ مشران راغلي، خو لکه کومه چې غټه جلسه پیلا دي نو شوي ده، نو هغه په 31 دسمبر بلاول پټو زرداری راځي ملاکڼ ته. جي ډیره زیاته مننه ظریف خان د تفصیلاتو راکول لپاره. جی قدرمن کتونکو، دغه تاسو واورئ د ملاکن ضلع چې کوم امیدواران مخې ته راغلي دي د هغوی تفصیلات، او دا وخت د بټخیل نه زموږ همکار فواد رودباري زموږ سره ټلیفون د لارې موجود دی، د هغه نه صورت حال معلومو چې بټخیل کې او تاڼه کې سیاسي حالې ځلې څنګه روانې دي. جی فواد رودباري، تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو. جی ډیره مهرباني. جی فواد رودباري، تحصیل درګه نه خو موږ سره ظریف خان چې دی هغه موږ ته تفصیلات راکړل، دغه ستاسو چې کوم تحصیل دی په دغه په حواله باندې تفصیلات راکړئ. سیاسي حالې ځلې څنګه روانې دي؟ کوم امیدوارانو ترمنځ د سخت مقابلې امکان دی؟ یار جی زبر دوی مسنګ چې ټول ملک د سیاست او لړ روانه ده، او دا شان په دې لیول باندې الیکشن کیږي. هم دا رنګي هر جمعه چې کوم دی جلسې شروع کړي، جلسونه شروع کړي دي، او خپل کاندیدټ چې کوم دی را مخې ته کړي دي، هغه د جماعت اسلامي دا کا پیپلز پارټي دا کا ان پی د څومره پارټیان دي باقاعده پرجوش طریقې سره راځي او خپل جلسې کوي.
خدي کوم سیاسي حالې زلي تاسو څنګه ښکاری ځکه چې د وړاندې کوم انتخابات وو د نورو زموږ د سواد چې کوم همکار دی هغه سیاسي حالې زلي هغه شانتون دی په نظر نه راځي څنګه چې په وړاندې انتخابات وو هغه شان دی وګورو جنرال الیکشن دی په ټول ملک انتخابات کیږي خو هغه جلسی چې دی په نظر نه راځي نو استاد په تحصیل کې په دغه ضلع ملکن کې کوم داسې سیاسي جماعتونو مشران چې دی هغه راغلي دی او داسې لوی جلسې چې دی هغه کړی جی دی کوم زدا خبر حکم اسنګي تاسو خبر وکړه ادنان چې دا یو حقیقت دی چې هغه په خوانی حل کړی نشته ولی یو خو د امن او امان حواله سره موږ خبر وکړو چې را غنی ګونی او مطلب هغه نه جوړیږي بل دا چې خلک مایوسه شوی دی جی دا څنګه چې تیر حکومت او هغه غرانه خلکو چې والے دي چې بالکل نه پاسې دوه نشته دی که څوک مطلب دا خبره کوي نو پاغه باندې بالکل دیو بل سره خفګانونه کوي او دا یو حقیقت دی چې هر څړې خپل ټایم لري او کوشش کوي چې هر خپل ټایم ولې خراب کما د جلسه جلسه لاړ شم مزال تکینم نو په دغه لیول باندې دا یو حقیقت دی چې هغه خو نشته کم چې مخ کې جلسو جلسونو کې وو او د ترتیب بس سٹارټ هوږي ډیر زیاته مننه فواد رتباری د تفصیلات راکول لپاره جی غذر منو کو دغه تاسو د ملکان او سواد احوال چې کوم سیاسي جماعتونو چې دی کوم امیدواران میدان ته راکوز کړی دي چې کوم په اتمه فروری په دغه عام انتخاباتو کې چې دی هغه برخه اخلي او دغه جماعتونو لخوا به قامي او صوبایي اسمبلی چې دی امیدواران غړي چې دی هغه منتخب کیږي او بیا به دغه اسمبلو ته ځي امید لري دغه ټول سیاسي جماعتونه چې کوم خپل امیدواران را مخې کړی دي ګوري چې دغه په سیاسي چې کوم میدان دی په دغه کامیابي ترلاسه کوي او قامي او صوبایي اسمبلو ته د کوم جماعت امیدواران چې دی هغه رسیدي شي قدرمنو زمونږ چې کوم نننی پروګرام دی هغه کې هم زیاتره موږ ټول دغه وړاندې کوو تاسو ته د مختلف ضلعونه چې کوم د امیدوارانو فهرستونه مخې ته راغلي د مختلف سیاسي جماعتونو لخوا په هغې باندې به تاسو ته تفصیلات درکوو تک به کوو مردان طرفته نوخار طرفته او دغه شان نورې علاقې چې دي په هغې کې به هم دغه تفصیلات چې دي هغه ګورو چې کومې علاقې نه کوم امیدوار ولاړ دی ولې دغه نه مایوسه کېدل نه دي پکار عام انتخابات چې دي هغه په اتمه فروری باندې کېدونکي سپریم کورټ آف پاکستان چې دی د هغې حکم دی چې دغه کوم انتخابات دي دغه په اتمه فروری باندې خامخا کیږي او دغه سپریم کورټ چې کوم حکم دی کوم آرډر دی دغه د کاڼي کرخه ده په دغې باندې به عمل چې دی هغه ضروري کولی شي جی قدرمنو کتونکو دغه چې کوم صورت حال دی مونږ په دغې باندې ټول تفصیلات چې دي هغه تاسو ته درکوو خو پروګرام کې د وړې شان دمې وخت شوی دی تاسو مشرق ټی وي سره